أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم په نامه در رب ذل جلال چې بهون کې عمر روان دي زين ساسو قربا ملک شازيب دا وخت موږ موجود دو مردان پرسلب کې نن مردان پرسلب کې د ینګ ټټر اسوسییشن ضلع مردان صدر ام ایاس خان میډیا سره په خپل خبرو اترو کې وی چې وپاکي حکومت ته د سمارټ یا جزوی لک ډاون وکړي ولې چې په تیر دو هفتو کې د کرونا وایرس نه متاثر شوی مریضانو شمیر ورځ تر ورځې سیوا کیږي او کچر داسې حال وي نو ډېر ضربا هسپتالونو کې د مریضانو شمیر سیوا شي او ډاکټرانو شمیر به کم شي چې بیا به د کرونا مریضانو شمیر د کابو کېدو نه بهر وي حکومت کوم لاک ډاون شروع کړی دی دا په پراپر معنو کې فالو شي څنګه چې په چاینا کې شوی اول ته چې کوم دی نو بیماری باندې چې کوم دی نو کنټرول حاصل کړو داسې موږ وایو چې زموږ د ملک هم کامیاب شي زموږ د ډاکټران زموږ د پیرامیډیکل سټاف ټول کامیاب شي په دې کې چې کوم وفاقي حکومت دا کوم ایس او پیز جوړ کړی دی د مساجد دپاره د عام خلکو دپاره آیک نه د حکومت څه فایده شته نه ډاکټرانو نه هیلتھ والا هغه پراپرلی فالو کړی شي زموږ علما کرام ته درخواست دی زموږ لوکل ایڈمنسٹریشن او ډسٹرکټ ایڈمنسٹریشن ته درخواست دی چې دغه ایس او پیز باندې د عمل وکړی شي او دغه جماعتونو کې چې کوم دا لکه په تراویح شروع دي د عبادتونو مینه دا ټول خلک کوي نو کائنډلی ایس او پیز فالو کړئ پراپرلی خپل ډسٹنس مینټین وساتئ ماسکونه ریګولر یوز کوئ د ګلوز استعمال کوئ سینیټایزر پراپر استعمال کوئ نو ان شاء الله موږ په دې بیماری باندې کنټرول باندې کامیاب شو زموږ څه مقصد نه ونر ډاکټرانو عام خلکو ته یو پیغام وو زموږ خلک دا بیماری ډیر زیات ګپ غني وجه صدا اغي وی چې دا بس اسې ګپ ته مقصد دا دی چې زموږ کم دا بیماری په تیزی سره روان ده دا به څنګه کنټرول کوو د دې لپاره حکومت چې کوم ایس او پیز رخکلي موږ له پکار دی چې هغه پراپرلی فالو کړو د رمضان میاشت ده د عبادتونو میاشت ده موږ له پکار دی چې کوم جمعات کې تراوی کوو نو پراپر ایس او پیز فالو کړو یوازې جمعات دپاره نه کم چې مارکیټونو کې کوم دي هغه ایس او پیز رخ کړي چې هغه پیټرن فالو کړو بل زموږ خلکو له پکار دي چې د کور ایز بیس نه راوسی اسې په فضول راوتل نه دي پکار کم چې په ضرورت باندې راوځي هغه له پکار دي چې پراپر ماسک واچي ګلوز دو کی یوز کی سینیټایزر پراپر یوز کی او سوشل ډیسټنس مینټین وساتي په اخر کې دا وی دا وینا و چې زموږ خلک دا بیماری ګب غني خدا ګب نه دی مقصد زموږ دا دی چې دا کم بیماری په تیزی سره روانه ده دا به موږ څنګه کنټرول کوو نو تاسو مهربانو کې اسې به کورونه بهر مروزه ماسک اچوي نو دا بیماری به زموږ د مل ختم شي نو زموږ خبرونه تل سر ترسي خپل درو قربا مل شازیب لور کی اجازه د لوی الله پامان سبسکرایب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے